شي به مخکې مې له ښاغلي متقی سره مرکه وکړه او د پر رسمیت پیژندلو پر مسلو د بهرنیو اړیکو د ښځو حقونو او زده کړو په نورو مسلو ورسره وغږېدل په پیل کې ښاغلي متقی راته د بهرنیو چارو له ترکی وزیر سره د خبرو په اړه وویل. د ترکیې د بهرنیو چارو له وزیر سره مجلس درلود او په سیاسي اړیکو ډیپلوماتیکو اړیکو او د سفارتونو په لاخه فعالیت باندې مو خبرې وکړې او علاوه د هوایي ډګرونو په قرارداد هم خبرې وکړې. هغه قرارداد چې یو طرف ته د قطر هیواد او د ترکیې هیواد دی او بل طرف ته د افغانستان نوی اسلامي حکومت ته نو په هغه باندې ډیر کار شوی ده. په ډیرو مواردو کې توافق ته سره رسیدلی یو. ځینې برخې داسې پاتې دي چې هغه باندې بحث ته ضرورت او یو نتیجې او توافق رسیدلو ته ضرورت ده. په هماغو ټکو مو خبرې سره وکړې. امید څه چې په راتلونکي کې نور مجالس وشي، تخنیکي مجالس، تر څو دا مسله یک طرفه شي. او دا مسله چې تاسو تخنیکي خبرې وکړې، ستونزه تخنیکي ده که سیاسي ده؟ سیاسي مشکل شکر نسته. د موږ د ترکیې او د قطر ډېرې ښې اړیکې دي او موږ په دې خوشحاله یو چې دغسې هېوادونه چې هغه په افغانستان کې نور اغراض نه لري، یوازې د بشري مرستو او د ښو تعلقاتو او اقتصادي فکر له مخې راضي کار کوي، نو هغه مشکل نه لرو. او متقی صاحب، تاسو مخکې سفارتونو فعالیت ته هم اشاره وکړه، د چاو شغلي سره په دې غږېدلې یاست. د سفارتونو خبره چې کوي څه معنا؟ اوس ترکیه سفارت لري نه لري او ډیپلوماتیک اړیکې مو ورسره څنګه دي؟ بله، موږ په انقره کې سفارت لرو او ډېرې ښې اړیکې لري. مرکزي وزارت سره دې موږ او همیشه له وزارت نه هدایات اخلي او د دې خلکو ته قونسلي خدمتونه وړاندې کوي. امید لرو چې دغه سلسله نور هم پیاوړې شي. او له نورو هیوادو سره مو څنګه دي دغه ډول اړیکې؟ ځکه تاسو اشاره وکړل د انتالیا په غونډه کې چې ګواکې موږ هیوادونه دا جرأت نه کوي، کني موږ یې تقریبا په رسمیت پیژندلې یو. په دې اړه لږ وضاحت راکړئ، څه ډول رسمیت پیژندل؟ یعنی یو خو هغه تعامل ده د رسمیت پیژندنې، هغه خو اوس هم وجود لري. هر طرف ته هر هیواد له موږ سره رسمي تعامل لري. او بل د نړۍ اکثره هیوادونو کې چې زموږ سفارتونه دي، هغه له وزارت خارجه د افغانستان سره رسمي تعامل لري او موږ ځینو ته ډیپلوماټان هم ورلېږلي دي. او ځینو کې پخواني ډیپلوماټان د سیده اوسني نوي اسلامي حکومت ته اطاعت کوي، نو په دې برخه کې څه ستونزه نه لرو. او په ځینو برخو کې په ځینو هیوادو کې بیا داسې خلک شته چې هغه د ځینو پخوانیو واکدارانو یا اصطلاح شخص پرستی کوي، دغو سره هم د مسلې په حل باندې کار کوو. ولې تر ډېره حده پورې په سفارتونو کې ډېر پرمختګ کړی الحمدلله. خو زمونږ اورېدونکي غواړي په دې پوه شي، دا د تعامل خبره لږ اوږده شوله او تاسو همیشه دا خبره کوئ، دوی غواړي په دې پوه شي چې په رسمیت په پیژني که نه، ځکه چې یو هیواد هم په رسمیت لا نه یې پیژندلی. نو ما درته وویل چې یو د رسمیت پیژندلو اعلان دی، یو د رسمیت پیژندلو تعامل ده. هغه د موږ تاسې وطن کې یو اصطلاح ده، وایي مقصود له چایو له خوراک نه خواله ده. دلته مقصود له رسمیت پیژندلو نه رسمي تعامل ده. رسمي راشه درشه ده، رسمي راکړه ورکړه ده. په هغه برخه کې الحمدلله مشکل نه لرو. کله چې د په رسمیت پیژندو خبره کوو، ځینې خلک دا وایي چې ګواکې په داخل کې هم باید تاسې خلک په رسمیت وپیژني، معنی دا چې یو ډول مشروعیت درکې. که څه هم تاسو په د انتالیا په فورم کې دا خبره وکړه چې پردی نظام دې په افغانانو نه تپل کېږي، خو اوس پوښتنه دا ده کله چې په داخل کې موږ هم مثلا د لویې جرګې خبره کوو، پخواني ولسمشر کرزي دا خبرې ته اشاره کړې ده، ولې تاسو دې سره موافقت نه کوئ چې مثلا یوه لویه جرګه جوړه شي او په دې ډول خلک تاسو ته هغه مشروعیت چې دی داري کی؟ دلته د موافقت او د مخالفت خبره مهمه نه ده. دلته مهمه دا ده چې هر څه باید په خپل وخت ترسره شي. او پاتر شو د مشروعیت خبره ده. مشروعیت خو موږ ته په دې خاطر هم راکړل شوی ده چې موږ په هر ولایت او په هر ولسوالۍ کې د موږ په ملاتړ باندې په زرګونو خلک راپورته شو او په ټول افغانستان کې تحول راوست. ولس هم تر شا ولاړ ده. همدغه د ولس د همکارۍ برکت ده چې نن د افغانستان په غرو رغونو لرې او نږدې سیمو او ښارونو کې امنیت ده. نو که داسې ده، ولې د منتقدینو ته بیا پلمې په لاس ورکوئ چې ګواکې لویه جرګه راوغواړئ او تاسو پکې ځنډ کوئ؟ حتی د انتخاباتو خبره که څه هم اوس کېدی شي لا وختي وي، خو د انتخاباتو خبره هم ستاسو د خولې د هوکړې ځواب نه دی ورکړل شوی. که چېرته داسې ده چې ولس درسره دی، نو بیا ولې دا نه کوئ؟ تنهای صاحب وایي که بهانې کوي بهانې ډېرې دي او که یارۍ کوي لارې تېرې دي.
که څوک بهانه کوي یوه بهانه نه ده چې یوه ختمه شي بله به راپورته کوي بیا به بله. اول یې ګوره دا تورونه لګول چې په افغانستان کې هغه ډلې ټپلې دي یا داعش ته چې هغه دنیا ته خطر ده، اوس چې هغه خطر له منځه ولاړ بیا بله بهانه راپورته کوي. د تعلیم موضوعات اوس الحمدلله تعلیمي ادارې شروع دي، همداسې د خلکو د نیولو یا د شکنجه کولو موضوعات چې اوس هده په ټول افغانستان کې کومه بېلګه حتی نه پیدا کېږي، یو ځای که شاذ او نادره پېښه شوې، یعنی یو د خلکو بهانې دي، هغه به زه فکر نه کوم چې ختم شي، ځکه په سیاست کې خو تا ته معلومېږي چې نړیوال سیاست کې نن سبا ترحم نشته، هر څوک په خپله ګټه کار کوي، هر چا کوشش دا وي چې خپل خلک په یو نظام کې تخته کړي. خو موږ تاسو په خپلو ملي منافعو ته ګورو، د ولس ارامۍ ته به ګورو. مهمه دا ده چې څنګه د افغانستان د څلورو لسیزو ناخوالو ته د پای ټکی کېږدو. مهمه دا ده چې څنګه په افغانستان کې بیا 200 او 300 کسان د ورځې ونه وژل شي، په شهادت ونه رسېږي. مهمه دا ده چې څنګه افغانان د هوسایي ساه واخلي په افغانستان کې. نو خو دوی هم همدا نیوکې که بهرني هېوادونه یې کوي، که په داخل کې ځینې نارضایتونه یا انتقادونه دي، همدغو ته متوجه دي. مثلا تاسو پرون دا خبره وکړه چې په افغانستان کې یو سیاسي بندي هم نشته، خو خلک بیا دا وایي چې نو خپله ښاغلي کرزي دا اشاره کړې وه چې دی او د اجرایه ریاست پخوانی مشر عبدالله عبدالله دوی دواړه حتی د سفر اجازه نه لري. ګوره دی تاسو وینئ چې په کابل کې دی یو دی بل کورو ته ورتلای شي، دوی ته خلک پوښتنې ته ورځي، آزاد گشت و ګام لري، هیڅ کوم بندیز نه دی پرې لګېدلی، هلته خلکو یې امنیت نیولی ده. دا که د خارج په سفر کې څه ستونزه رامنځته شوې وي، طبعا نظام ده په دې باندې به غور کوي. زه فکر نه کوم چې دا د کومه داسې ستونزه وي چې حل دې نشي. او د ښځو موضوع ته هم چې په تاسو نیوکې کېږي، د ښځو د کار موضوع ده، د دوی د زده کړو موضوع ده. یو رپورټ و چې ګواکې شاوخوا 2500 خبریالانې اوس کار نه کوي په افغانستان کې. نو حتما چې کار نه کوي، خو د دوی دلیل دا دی چې د کار شرایط ورته نشته. فکر کوي چې په دې برخه کې نیمګړتیاو ته که اشاره وکړو، دا منئ چې د ښځو د کار ساحه یو څه تنګه شوې ده؟ ګوره دغه 2500 خبریالانو پسې کار نن نشته، دا ستی د کار تنخواه نشته، معاشات نشته. پخوا چې چا ته میلول هغه یې اوس ته میلوي نه. دغه خو د وړو کې هېواد دپاره رسنۍ دومره پړسول شوي وي، ځکه دا ملت دا تېر نظام و دلته اشغال نه غوښت. دوی غوښتل چې په زور باندې د خلکو اذهان ورپرېمینځي او د ځان په ګټه باندې واړوي، نو ځکه دومره رسنۍ یې رامنځته کړې وي او هغوی ته یې درنې پیسې ورکولې. اوس چې هغه ولاړو، دوی سره امکانات نشته، له دې وجې درېدلي. دا باید په موږ تاوان نه شي، دا په هغه چا تاوان شي چې اوس خرچه نه ورکوي. نو خو د ښځو موضوع که وګورو، دا وروستی مثال مثلا که یاد مې، د 10 ورځو نه زیاته یوه مېرمن بندي وه او نیول شوې وه، د ندیمې په نوم چې پتینګړه کاکۍ ورته وایي که نه، په رسنیو خواله رسنیو کې راڅرګندېدله. هغې یوه خیریه موسسه چلوله، هغه بندي وه او 10 ورځې حال نه و معلوم. وروسته دا دی خوشې شوله، خو معلومېږي چې ستاسې حکومت بندي کړې وه. یعنی ته څه وایې چې په دې 40 میلیونه ولس کې د یوه ښځه هم نه بندي کېږي او له چا نه دې هېڅ پوښتنه نه کېږي؟ آیا په دنیا کې داسې یو نظام شته چې هغه دې له چا نه پوښتنه نه کوي، هغه دې څوک بندي کوي نه، هغه دې یو څوک احضاروي نه، هغه دې یو څوک نظربند کوي نه؟ په دنیا کې داسې یو نظام هم وجود لري چې خلک یې له موږ هغسې نه منو غواړي. دقیقا دا منم در سره متقي صاحب، خو خبره دا ده چې مخکې هم داسې پېښې شوې. مثلا مخکې مېرمنې نیول شوې، ښځینه فعالینې، ستاسو حکومت دا خبره نه منله، بیا وروسته مو ومنله. پوښتنه دا پیدا کېږي چې څنګه ښځې لا درکه شي مثلا، یا ونیول شي، نه یې منئ، بیا وروسته یې منئ، بیا یې خوشې کوئ. دغه هم یو ډول اندېښنه ده له خلکو سره. ګوره هغو ښځو چې مخکې نیول شوې وي، هغو د مقدساتو توهین کړی و، د هغو په مقابل کې دا خطره وه چې ولس راپورته شي او یو لوی تاوتریخوالی رامنځته شي. تاسې ولیدل یو 2 کاله مخته په کابل کې ناټو وه، امریکا وه، د دنیا 500 هېوادو قوتونه وو، د کابل پولیس او عسکر وو، چې د پرخندې په نامه یوه ښځه کابل ښاریانو په ډبرو وړه نه کړه. نو د داسې پېښو د مخنیوي دپاره به حکومت حتما داسې اقدامات کوي چې د شر مخه ونیسي او د مشکلاتو مخه ونیسي. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی و چې شېبه وړاندې د ترکیې د انطالیا له ښاره راسره غږېده.